سلامونه دوستانو، زما نوم قادر شاه حمدی دی. دا ډوبی فوټوشاپ سی سی 2019 پښتو کورس شپږ دیرشم ویډیو ته مشرق لاستایم. دوستانو، په تیره پنځه دیرشم ویډیو کې موږ ډیفاین برش پریسیټ، دا غران کوم ډیفاین پیټرن پراګ، اډوبی پی ڈی ایف پریسیټ، پریسیټ ریموټ کنکشن، کلر سیټینګ، تر کنورټ ټو پروفایل پورې مو دا ټول اپشنونه واضح کړل او تاسو ته مې هغه عملیې چې کړلې تشریح کړلې. نن راځو دوستانو، کی بورډ، شارټ کټ، مینیوز، ټول بال او پریفرنسز دا ټول خلاصو او د ایډیټ مینیو څخه وځو. بل ویډیو به د خیره دوستانو ایمیج مینیو ته ځو. نو راځم ایډیټ مینیو کې اول کی بورډ شارټ کټس دي دوستانو. دا عمومي د دې لپاره کارول کیږي چې موږ غواړو د خپل فوټوشاپ مثلا په مینیو کې یا هم په ټول بار کې په شارټ کټونو خبر سو، او یا هم غواړو چې مثلا څه ناڅه ایډیټ پکښې وکړو چې یو شارټ کټ واړو په خپله خوښه یې جوړ کړو، چې هغه اول مثلا په کنټرول این باندې نوې صفحه جوړیږي، زه غواړم په کنټرول او جوړه سي، نو کولی شم هغه د کیبورډ شارټ کټ ته لارې هغه چې کوم زه ایډیټ کړم. نو راځم ګورې، اول سر دلته تاسو ته دوه اپشنونه راوړي، یو کیبورډ شارټ کټس دي، بل مینیوز دي. دا ساده مینیو دي او بل دلته بیا کیبورډ شارټ کټونه هم دی تاسو ته ښیي. په دې ځای کې شارټ کټ پار د چې دپاره ته شارټ کټ غواړي، اپلیکیشن مینیو، پینل مینیو، ګورې دا پینل مینیوز دي چې دننه مثلا برش دپاره، چینل دپاره، کلر دپاره، او دغه رقم ټولز، ګورې دا ټولز د ټول بار کې دا ټولز دلته غواړي په دې شارټ کټو کې تاسو تغییر او تبدیل راولي. مثلا اوس موف ټول په وی دی، زه غواړم دا په ان سي، بس دا ډیفاین کړئ ورته او دلته چې اکسپټ تاسو کلیک کړئ، دی بیا چې سي سب بسي. نو مثلا بل غواړي دلته شارټ کټ ټاسک سپیسز دي چې په دې کې سلیکټ ان ماسک، دلته اوتومات هین ټول، مثلا زه غواړم شارټ کټ ورته بدل کړم، یا دغه رقم، یا په دغه شارټ کټ پوسم چې د هین ټول شارټ کټ چیش دی، نو غواړي هغه ته سي ټول شارټ کټ لارې کولای سي تر سره کړی. تر ازم فایل مینیو کې نیو ته، اوس غواړم دا کنټرول ان صفه نه سي راته جوړه، بلکې ما ته جي په چیش جوړه سي په سا، ما ته جي په کنټرول صفر باندې دی، وایي چې دا کارول سوی دی. کنټرول دا ټول اکثره کارول سوي دي د کیبورډ سوي چان، نو زه غواړم چې کنټرول بي باندې نوې صفحه جوړه سي. کسب دی دلته ماته وایي چې دا د مخه استعمال سوي دی او دا چشتي په اجستمنت کې د کلر بیلانس لپاره کارول کیږي کنټرول بي. زه غواړم چې بیا پروا نه کوي، دای ماته چیش کا اکسپټ کا، کله چې دی اکسپټ سو اوکي کوي، اوس په کنټرول ان باندې صفحه نه جوړیږي. ګوري کزه چیر کنټرول بي کلیک کم، دی اوتومات ماته نوې صفحه جوړي. تاسو هم در سره وګوري په دغه ترتیب سره کار کوي. ازم ایډیټ ته بیا هم کیبورډ شارټ کټ ته، دای به زه بیرته خپل عادي حالت ته راولم. نو په دې ترتیب که شارټ کټ تاسو کولای سئ کار کړئ، زه به کوشش وکړم دوستانو چې د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې عمومي په یو ورډ فایل کې، ام پی ډی ایف فایل کې دا شارټ کټونه تاسو ته ټول کښېږدم. تاسو کولای سئ په اسانۍ سره هغه وګورئ، استفاده ځینې وکړئ، خو دلته هم کولای سئ چې ځان په پوه کړئ چې په ایډیټ مینیو کې کوم شارټ کټونه دي، په ایمیج مینیو کې کوم دي، په لایر کې، په ټایپ کې عمومي، او غواړئ په یوه کې تغییر و بدلون راولي، کولای سئ هغه چیز کې. او دا سیم ستا دوستانو، اوس تاسو وګورئ په دا ټایپ مینیو ده، ګورئ دا اکثره شانې شارټ کټونه نه لري، کرسپ دی، دا شارټ کټ نه لري، شارپ مثلا د شارټ کټ نه لري، کولای سئ خپل شارټ کټونه ورته جوړ کړئ. نو په هغه ترتیب باندې چې ځینې اپشنونه شارټ کټونه نه لري، هغه تاسو خپله کولای سئ چیز کې شارټ کټ جوړ کړئ. په دې ځای کې په کټ اکسپټوي سي انډو بیرته شاته ځي، مثلا هغه لاست چینج یا تیر تغییر چې تاسو راوستلی دی هغه بیرته خرابوي، یوز ډیفالټ، کوم چې د کمپنۍ څخه د شارټ کټ دی هغه ماته کار که، اټ شارټ کټ یو بل شارټ کټ اډوي، ډیلیټ شارټ کټ یو شارټ کټ ډیلیټوي، او سمرایز غواړي د ټول سمرا مجموعه چې شکی، مثلا چې دا تاسو کوم تغییر او تبدیل راوستي دا غواړي د ځان سره سافت کوي په ایچ ټی ایم فایل کې، د تاسو سره سافتي کولای شي هغه سافت هم کوي. په دې ترتیب موږ سره دا شارټ کټ کار کوي. مثلا غواړی چې شارټ کټ کریټ ا نیو سیټ بیسډ اون د کنډ اف مینیوز، کولای سي ا مینیو یو دا غ مینیوز مثلا چې تاسو ډیزاین کړی جوړی مې کړل، کولای سي هغه چیز کې ځان سره سافت هم کوي هم ډیلیټ کوي. نو دا عمومي د کیبورډ شارټ کټ کارو. او بل هم دوستانو مینیوز دی، دی هم د دوهم اپشن مشترک خلاصي په شارټ کټ کې. نو دا هم موږ وایي چې دا مینیو کې مثلا موږ غواړو تغییر او تبدیل راولو، مثلا اوس په ایډیټ کې زه غواړم چې د انډو شیش ایسته سي، دی کلیک کوي اوکي کوي، اوس وګوري انډو بیا د ایډیټ څخه ایسته سوي. نو دا هم دا رقم تغییرات تاسو کولای سئ راولي چې اپشن ایسته کوي، یا اپشن بیرته غواړم دا بیرته راسي اوکي کړي، بیرته چې ایډیټ تاسو راسي دلته بیا انډو بیرته زموږ سره چیش سوي راغلي. نو دا هم دا کار سو. بل هم ټول بار دی دوستانو، عمومي په ټول بار کې ایډیټینګ دی، اوس غواړي موف ټول چیش کې زرا لاندې کم،
اټبورد سره دی لاندې سي اول دی اټبورد سي بیا دی موف ټول سي او یا مثلا غواړی چې شارټکټونه ورته بدل کړي کولی سي دا کار ترسره کړي کلیر ټول ایسته کوي سي ریسټور ډیفالټ د کمپنۍ څخه چې کم دی هغه غواړي ریسټور کړي مثلا تاسو تغییر او تبدیل راوستي خو بیرته مو خوښ نه سو نو ریسټور ډیفالټ کلیک کړي دی بیا د کمپنۍ دا بیرته راپورته کړي لوډ پریسیټ مثلا غواړی چې نور پریسیټونه چې تاسو جوړ کړي هغه غواړي فوټوشاپ ته راوړي او سیو پریسیټ دغه تغییرات ځان سره ثبت کړي ډنې کړي تاسو وګورئ ما مو ټول را لاندې کړي اوس اټبورډ چې سو سارته سو کولی شئ دا ټول بار کې داسې ایډیټ کړي اوس بیرته غواړم چې دا موف ټول سارته سي اوکې کړي ډن اوس به بیرته موف ټول سارته سي او بل هم دوستانو پریفرنسز دي دا عمومي په فوټوشاپ کې تغیرات راولي راته اعظم جنرال به کلیک کړي عمومي پریفرنسز دوستانو کولی شئ دلته د فوټوشاپ کې دننه تغیرات راولو جنرال عمومي تغیرات راولو مثلا په ټایپ کې فایل هینډلینګ کې انټرفیس د فوټوشاپ دغه د مخ صفحه عمومي کرسرز مثلا د برش کرسر سره کمی به کم ترتیبي کم رنګي ټایپ مثلا موږ غواړو خپل لنګویج موږ ټیکست پکښې لیکو په فوټوشاپ کې خپل ژبه چې خط پکښې لیکو هغه به کم ترتیب کړو نو دا عمومي دلته موږ کولی شو اول جنرال دی کلر پیکر دی مثلا وینډوز کلر غواړي اډوبي کلر خپل کلر مثلا هیجو هیوت کلر پیکر دی دا ټول د رنګو ډولونه چې کولی شئ دلته اصلاح کړي او دلته واړه وي د اوس څخه بلته آپشنونه دا ټول آپشنونه تاسو کولی شئ ورته انتخاب کړي ایکسپورټ کلیپ بورډ دی ریسایز امیج ډیورینګ پلیس دی نو دا ټول څه شي دا ورک سپیس چینج ویل ټیک ایفیکټ د نیکسټ ټایم یو سارټ فوټوشاپ نو کله چې تاسو دلته تغیرات راولئ په دې ځایونو کې په آپشنونو کې یا هم کلرنګ ورته انتخاب کړي نو دا به هغه وخت تاثیر وکړي چې کله تاسو فوټوشاپ بند کړي او بیا خلاص کړي نو په دې ترتیب سره دا په جنرل عمومي د کلرنګ د آپشن د پاره کارول کیږي بل د فوټوشاپ انټرفیس د مخ صفحه د غواړي په کم رنګ کې کوي ګوري دوستانو عمومي تاسو کولی شئ چې دا چیش کې ځان سره تغیر ورکړي بلو ډیفالټ مثلا کولی شئ په دې ترتیب سره سټنډرډ سکرین موډ سکرین موډ باید څنګه وي بلاک وي ګوري دا شا سکرین موډ دی ډیفالټ دلته کولی شئ انتخاب ډراپ شیډو لا ورته انتخابولی شئ د بډرونو ته فل سکرین بتوین یوز دی مثلا ډارک ګری یا هم ډیفالټ بلاک وي فل سکرین ډارک ګری کله موږ فوټوشاپ فل سکرین کو دی باید سره کمی اټ بوډونه باید ماته په سره کم کې جوړ شي په بلیک کې جوړه یا ساده جوړه ډیفالټ لاینونه باید سره کمی بارډر ولري لاین ولري نه ولري پریزنټیشنونه مثلا په کوم ژبه کې چیز اخته مثلا لیکم سکیلز دی آپشنز دی دا ټول په انټرفیس کې تاسو کولی شئ او ته انتخاب کی بل ورک سپیس دی دلته کولی شئ خپل د کاري ساحې اړوند تغیرات راولي او بل هم ټولز دی دوستانو چې دا ټولز کولی شئ اور ته انتخاب کی یا سلیکټ کی یا ان سلیکټ کی مثلا سنیپ پکټر ټولز ان ترانسفارم ټو پکسل گریډ کوم وکټورونه یا ټولونه چې زه انتخابو مغه ماته د پکسل گریډ ته واړو نو کولی شئ د آپشنونو دلته انتخاب کی یا هم ایسته کی هیستوري لوګ دی هیستوري ځان سره ساتي نه ساتي ګوري په دې ترتیب سره او بل فایل هینډلینګ دی چې ما سره د فایل سره کم د فایل سیوینګ سره کم اوسې زه یو فایل سفتوم الویز سیو مثلا اروخ ما سره سافت کې سیو ټو اوریجنل فولډر سیوینګ بیک گراوند از سیوینګ بای ټو بیک گراوند کی څونه وخت باید ونی سی د سیوینګ مثلا د کالسی ستاسو وخت ته ډیر کی یا کم کی خو یو شته فکر چې خپل ریم خپل کمپیوټر تیزوال ته باید تاسو وګوري کچیر تاسو وخت کموي نو د تاسو پر ریم او سیستم باندې زور راځي او ډیر فشار پر راځي او کی ډیر وای نو بیا هغه زور او فشار زمي سکیږي او په ډیر وخت کې بیا فایل ستاسو سره سپتیږي کیمرا را پرفرنسز دوستانو چې خپل کیمرا سره کنیکټ کړی وي د کمپیوټر سره کولی شي هغه سیټینګونه په دې ځای کې ورته وکړي دلته د ایکسپورټ سیټینګ دی چې ما سره ایکسپورټ څنګه وکړم مثلا چې پی این جی ما سره ترانسپرنسي ورک نه پی این جی سره اته بي ټیک مثلا او بل جی پی جی دا کم آپشن کې ورته انتخاب ای جی آی اف او دا رقم دا نور هم دی دا ټول هغه د ایکسپورټ سیټینګ دی کویک ایکسپورټ لوکیشن اس کویر ټو ایکسپورټ ایچ ټایم چې مثلا ایکسپورټ کوم تاسو ما سره وپوښته چې دا زه چیرې سخت کم مثلا نه او دغه رقم میټا ډیټا د چې کولی شي کاپی رایټ او کنټاکټ انفو هم ورکړي د ایکسپورټ سره او زه غواړم چې دا نور کوم او دا کلر سپیس یې باید چې سي ایس آر جی بي ته واوړي پرفارمنس دی دوستانو عمومي د خپل فوټوشاپ پرفارمنس تاسو دلته ورته کولی شئ چې په دې کې د میموري یوزیج دی چې څونه میموریز ما سره کار کړه ګرافکس پروسیسر سیټنګ دی چې دلته د ګرافکس پروسیسر سیټنګ تاسو ورته کولی شئ هسټورین کیشه دغه سیټنګ دلته ورته کولی شئ چې دا ډیر زموږ سره نه پکاريږي په دا خاطر زه زیات نه تشریح کوم او بل هم سکریچ ډیسک دی دوستانو چې مثلا تاسو غواړئ په کوم ځای کې د خپل فایلونو چې شکی لانچ کوي شو کوي نه ټول شان چې هغه په سی کې ثبتېږي که هیستوري د هر شی دی کچیر غواړي په فل فایل کې ثبت کړي هغه په ای کې یا په ایف کې تاسو کولی شئ ثبت کړي او کرسر دي دوستانو دا کرسر څخه تاسو استفاده کولی شئ اوس مثلا زه برش ټول کاروم ماته دا کرسر په کم شکل راوله غواړي ګوري په دې ترتیب یا پریسایز په دې ترتیب
دا کرسر سیټینګ دی ورته اړولای شي. مثلا زه غواړم چې پینټ بکیټ کار کړم، په کوم ترتیب یې ته زما سره کار کړه. برش پریویو، د برش رنګ باید سره کړم، یا سور رنګ، ځکه چې دلته سور رنګ ورته انتخاب شوی دی، نو د هغه سور رنګ موږ چشکې انتخابوي. او ترانسپرنسي انګمټ دوستانو، دا ترانسپرنسي سیټینګ تاسو دلته ورته کولای شئ چې زه غواړم ترانسپرنسي زما سره په څومره اندازه کې راشي. دا کوم ځای کې موږ کاروله چې کله موږ د یو ایمیج بیکګراونډ ایسته کوئ، هیڅ رنګ مو نه ورکوئ، بیا هغه ته موږ ترانسپرنټ ایمیج وایي چې هیڅ بیکګراونډ یې نه درلودي، لکه پر هنداره چې د یو شی کښې دی. نو دا ترانسپرنسي سیټینګ دلته ورته کولای شو. یونیټ اینډ رولز دي دوستانو، چې په دې ځای کې تاسو کولای شئ چې نیو ډاکومنټ پرسیټ ریزولیشن ورکړئ، چې موږ یو نوی ډاکومنټ جوړو په کوم اندازه کې موږ ته جوړ شي. د پوینټ یا پیکا سایز دلته ورته کولای شئ، کالم سایز، یونیټ سي په دې ځای کې. او بل هم ګایډس، ګرد اینډ سلایسز دي، چې په دې ځای کې موږ اول ګایډ ورته انتخابوو، چې مثلا کاین سونه زموږ سره نه، چې دا د سی ایم وای کی ډولونه دي. دا هم د پرنټرانو یا مطبوعه والا په کاریږي، چې خپل د پرنټر ته په کتو دي د رنګ سیټینګ دلته ورته کوي. او بل هم پلګینز دي دوستانو، چې موږ غواړو خپل فوټوشاپ د وزاري موټ کنکشن، چې ما په تېر ویډیو کې تشریح کړي، چې تاسو غواړئ د یو نیټورک په لارې خپل فوټوشاپ ته لاسرسی بل چاته هم ورکوي، نو بیا تاسو په کلته پاسورډ نوم ورته ورکوئ، او ایمیج اینیبل جنریټر هم دا دواړه آپشنونه فعاله کوئ، او هغه بیا ستاسو فوټوشاپ ته د بل کمپیوټر څخه لاسرسی پیدا کولای شي. او بل هم ټایپ دي دوستانو، چې ما اول سر یادوري وکړله، دا مثلا تاسو غواړئ فوټوشاپ په ځینې فوټوشاپونو کې پښتو نه لیکي، هغه بیا تاسو راسئ پریفرنسز ته، ټایپ ته، او دا آپشن ورته فعاله کوي، میډل ایسټرن اینډ ساؤت آسیان. نو بیا د ټیکسټ انجن دی چې کیږي منځني ختیځو او آسیایي دواړو ته اوړي، نو بیا کولای شئ چې په هغه ترتیب سره تاسو دلته کار وکړئ او هغه پښتو ولیکئ. او بل هم 3D آپشنونه دي، دلته کولای شئ چې خپل د فوټوشاپ اړوند 3D ایډیټ وکړئ، چې په څونه 3D اوورلیز باید څونه وي، مثلا اویلیبل ویریم پر 3D باید څونه وي، مثلا څونه ریم دی کار کې فوټوشاپ نه، چې تاسو کله 3D سیټینګ کوئ نو څونه ریم باید کار کې فوټوشاپ ستاسو سره. دا ټول کنټرول سیټینګ دلته تاسو ورته کولای شئ. ټیکنالوژي پریویوز دي، دلته هم کولای شئ چې یوزر یوز موډیفای کیز پلیټ انیبل پرویسر ډیټیل ټو اف سکیل. دا ټول لسانو کولای شئ چې تاسو فعال کی یا غیر فعال کی، خو زیات مهم نه دي، زه نور نه تشریح کوم. ستاسو له توجه نړۍ مننه دوستانو. په بل ویډیو کې به د خیر میج مینیو شروع کړو، چې تر ټولو مهمه او ښایسته مینیو ده، او کارونه هم ټول عملاً دي او پر عکسونو باندې دي. نو تر بلې ویډیو، د الله په امان.